بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو سلامونه ونه کېلي پنن درس کې موږ تاسو سره زو یو بل کانسپټ زده کوو د ډوپلیکیټ لپاره ډوپلیکیټ یا کاپی اخیستل یو خاصیت لري اوس وګورئ زه دلته راځم د یو الیپس را اخلم رسموم موف ټول را اخلم یا پک ټول د دې یو کاپی اخلم دلته مې ورته یو کاپی په دې شکل باندې واخیستله او ګوره دا کاپی مخته وروسته کمانه زی ز غوړم چې سیده لاړ شي کنټرول ور سره نیسی ګوره دلته دا کنټرول چې ونیسی مو کولای شو د بیرته ډیر منظم ډول بند څنګه کو مخته کوي ورته کنټرول ونیسی یعنی ک سیده موږ د دې کاپی اخیستل غواړو ګوره کنټرول خپل ځان څنګه کوي برابر وي دې طرف کې دلته اقدمه کنټرول نیسم خې کلیک یو کاپی مې واخیسته یو کاپی چې د کله واخیستله دې نه وروسته کنټرول ډی همداسې ووهه مکمل سکیږي دا وګوره په څومره بهتر ډول باندې دا څنګه شوله رسم شوله د هر یو ته مختلف رنګونه ورکولی شئ ځای شو او دا ټول سلیکټ کولی هم شئ یو ځل او دغه ساحه کې موږ تاسې یو سوز لرو اپشن لرو کنټرول جمع جی ګروپ مو که او یو رنګ هم ورته ورکولی شو کومه ساحه چې موږ ګروپ کړې دا طرف په دې کې ګروپ کې شامل نه دی نو ځکه دې مختلف رنګ دی صحیح شو دا کار موږ ډېر په اسانه باندې کولی شو یو بل مثال زه راځم دې ځای نه زه سره اخلم یو ریکټانګل اخلم دا د رسم مکه دلته صحیح شو ښه پیک ټول را اخلم او د دې یوه کاپي اخلم دلته مې راوسته ښه یې کلیک خوښه مې کړه بیا ورباندې کلیک کوم وګوره د تاوېدلو والا د اپشن پرې آن شو معمولي داسې حرکت ورکوم لږ ذره داسې وینې لږ حرکت مې داسې ورکړه او دلته ښه یې کلیک کوم یعنی لږ مې تاو کړ او کاپي مې ورته واخیسته اوس کنټرول ډي وهم وګوره په دې شکل باندې څومره چې تاسو دا تاووئ داسې یو شیپ څنګه کیږي موږ تاسې ډیزاین کوو صحیح شو دا موږ کولی شو که زه دا ټول را واخلم انتخاب یې کړم او د دې ځای نه یو رنګ ورکړم ورته کنټرول ډي کنټرول زیټ رنګ صحیح پکې رانغی داسې کنټرول زیټ هماغه تور رنګ ورته صحیح دی رنګ باید اول نه موږ انتخاب کړو دا رنګ موږ دې ته څنګه که جوړ مو که زه یو بل شیپ را اخلم ملګرو الپس را اخلم دلته یې رسموم کنټرول نیسم دا دې رسم مې که بیا پیک ټول را اخلم او